سواد ته تاسو څه ګورئ چې دا به په سواد کې سواد پر دې نه څرنګه متاثره کېږي؟ ډېر حد ته متاثره موږ ولیدو، نور به څونه متاثره کېږي ستاسو؟ سر اوس ګورئ چې تاسو ته ما بیا خبره کوم چې زمونږ د بدقسمتۍ نه زمونږ هغه مس منیجمنټ هم په کلایمټ چینج کې انکارپوریټ کړی دی ده که نه. لکه مثال په طور بیا به زه انټي بایوټیک خورم، د هغې سایډ افیکټس ته. خو اوس تاسو ماته وایي چې د شپې 9 بجې م ښه هیوي ډنر وکړم او 12 بجې بیا راپاسم او چای پراټه مې خورم، ټیک شو، او 2 بجې بیا راپاسم بیا جوس هم وڅښم او بیا مې چېرې انټي بایوټیک مې خوړلې خېټه مې خرابه شوه. پکار ده چې خرابه شي. مس منیجمنټ تاسو که پنجاب ایون سواد ته وګورئ، نو ډاوټ ټیک شو، زه د سواد د ایگزامپل د مینګور د ایگزامپل به آیا د اوبو زیاتې کړی دی؟ بالکل نه دی کړی. آیا خپل ټریټریز اکوپای کړی دي؟ زبردست. چې کوم د اوبو ټریټریز دي اوس تا زما نه ځای قبضه کړی دی، زه مړ شم 200 کاله پس زما وسیان راپاسي، ای له خدای طاقت ورکړي ته زورور زه مقابله نشم کولی، بیا نه واپس والي ته به چې ما سره ظلم وشو. ټیک شو. نو دا ګوره واټر هارویسټینګ تاسو سیسټم چې د افسانه جوړه شوې ده که نه په دې بیسو چې فلډ واټر هارویسټینګ از سمثینګ ایلس، کلایمټ چینج از سمثینګ ایلس. واه. ټیک شو. لکه موږ دا جنرال کنسپټ چې دا موږ یو سواتونه تپوس وکړئ چې سوات کلایمټ یار ځنګلونه ختم شو، ځنګلونه جسټ پلی 1% رول ان کلایمټ چینج.